बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नख़े मंसरा, ज़ैम मोहम्मद फ़हीम, ज़ैम इरफान खान। प्रोग्राम के नंद स्तासो रज़दा मुंगा स्तासो औरु चिकम थाउस्तुन दिरी स्तासो मसली दी या तो पैगाम वर्कोल वाड़ा है जमुन चिकम आला चारवा की दी अगुईता नज़र न दर्जी अवाईता अखपल स मसला मख तह खुदल वाड़ा है जमुन प्लेटफॉर्म स्तासो रपारा नंद हाजिर दे जमुंगा चिकम टेलीफोन नंबर दे हम दबाए बांधे कॉल कोलिश है 0912584544 2584 दा जमुंगा द पीटीसीएल नंबर दे कता सो द मोबाइल ना कॉल करवे लग गया है नो ब्या वरसदा पेखावर कोड 091 या द पेखावर ना बाहर है नो ब्या हम वरसदा पेखावर कोड मिलाओ के का पाकिस्तान ना बाहर है ब्या वरसदा 92 द पाकिस्तान कोड हम मिलाओ के नमगा द व्हाट्सएप नंबर हम दे 0313887995 पर स्क्रीन माने हम चलेगी तासो पदे माने हम मुंगला अखपल पैगाम राले गले शे अखपल द इलाके अखपल नुम सरा खुलक मुख्तसर दो कला बराबर शु पाकिस्तान तरीके इंसाफ पदगे सूबे के दोबारा इक्तदार करागे वो कला की ये टोटल चिदगा हुकमरान जमात दे वक्त खैबर पख्तूनख्वा के दे हो वज़ीर आला महमूद खान साहब चिकम टीम जोड़ कर दे दागे दो कालो शुरू दो कालों के सुमरा तब्दीली राला तब्दीला चिकम आसार पतिर पिंजो कालो के मख तरागली आगा सहद पोरे जारी उसा तले शु तासो सुमरा मुतमैन है दे वक्त के सुबह के दनना सुमरा शफाफियत ते करप्शन इश्ता या निश्ता नौकरी पर मेरिट बांधेरा या पैसो बांधेरा सिफारिश जरूरी दे या सिर्फ काबिलियत हम काफ़ी दे तासो मख के लाड़ शायद तासो मुंग हुआ है तासो मुंग खबर के चे दे दो कालो के तासो सुमरा तब्दीली उमुंदला इरफान साहब खलक खुब हुई चे दो कालो के सुमरा का रोशो खो बहरहाल पाकिस्तान तरीके इंसाफ दी सुबह के वो काला उशू दोबारा इकतदार के रागे और कमून खबर कहूँ नो अक्सर ले गिला दावी ची हुकूमत पिंज काला तीर की पिंज काला पस ब्या बल हुकूमत दागे ना पस यो बेल स्टांस मखेता रौड़ी बेल प्रोजेक्ट्स रौड़ी बेल एंगल राशि और आकार बल खरावान शी कमुक दगा हुकूमत गुरु सगणे चिकम पिंज काला पर सटक से तेर कड़ू महमूद खान साहब आगा प्रोजेक्ट्स यादा अगुई चिकम कारो आगा सदा पूरे मखेता बोतो लेकिन मंगू रू फहीम साहब जी के पॉलिसियाँ ने वो हकी के तसलसल खारी चिश्ता यो तसलसल मंगा दाओ का तो दुआ घट कारून आगा चिकम मंगा कम बागे बंदा पर नज़र बंद गुरु आवाम उदागे ना बरए रास फ़ायदा मिलावेगी बी आर टी चिसंग होम द अफ्तताओ शुआ खलक बागे की सफ़र कई यो दगा हुकूमत है यो घट अचीवमेंट दें चखलकुते यो प्रोजेक्ट वर्क हो दम चिकम परून दागे अफ्तताह शवेदा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कड़े दा सेहत इंसाफ कार्ड चिल्ला सुल ग्रुपों पर बाहर यो खानदान ता खैबर पख्तूनख्वाश पे तलका खानदानों तबाद अगर सहूलत वर्कड़े कीगी मालिक कैलकुलेशन को अच्छी तरह पे तलका खानदान दी और यो खानदान था लस लख रुपये लिमिट ही खौदे शवे दे पदे माने वाले सरकार शपक ज़रा अरब रुपये खर्चा राजी पे यो काल की खुबार हाल सरकार सर दोनों पैसे इश्ता न बदाटोले पैसे द्वीप इंश्योरेंस कमने सर कम माहिदे शवे पागे के बगदी नागे दाराजा यो तरीक़ेकार यो मैकेनिज्म दे रूस तो बदी के खबर राजी पागे माने ब्याह रूस रिपोर्ट कहूँ खुबार हाल चिकम इकदाम वागस तले शो नदा मंगवायु चेरा दवाम बेहतर है दारे ओख गाम पोरता शो दगखकारा दगदीम दागे ओम काफ़ी हद पोरे मंगवेल शूच मख के हुकूमतनों दगा गामू नू पोर तकड़ी दगा हुकूमत स हद पोरे आगे के यकीन न करप्शन कम इल्ज़ामों रागली या यून सबूतों रागली दी अगर सीजून ना इनकार निशी के दे कार शवे दे पागे करप्शन शवे दे दगबेद इदारो कार दे गुबार हाल यो कार शवे खो कम जाएगी ची हुकूमत तलक डेर नाकामी ज गोरमा और डेर ज़्यादा था लगे ना बल्कि डेर ज़्यादा था हाँ बैड गवर्नेंस थे बद इंतज़ामी था इदारे या खलक कंट्रोल की नाराजी या धागे वो जब शायद दाई छे शराफत न खलक डेर ज़्यादा गलत फ़ायदा अखली तेर पिंजे का लगे कंट्रोल की यो बिल्कुल आओ धागे चिकम रवैया कम उल्ला बोले हजवा इवन अफसरान मुतालिक इवन अपोजिशन जमातों मुतालिक इवन चे आगा ब्या कम तरीक़ों से मशावरत का बोलो इवन अपोजिशन चे आगा संग तरीक़ों से तकसीम खड़ा उधर पर हटक से खबर रखूम हगी ते सुमर सुमर फंडू ना और कड़ी उन्होंने आगा हर तरफ तक जानता आइडियल सिचुएशन हालात ठीक साथ लियो कॉलर मुझ पर दे अच्छा शामिल हो अस्सलाम वालेकुम रुके सो को रकम देना खबर एक है वालेकुम सलाम फज अकबर दल पूरे जिले शांगली ना जी फज अकबर साहब सुबह वेल गवाड़े तासु पर करप्शन माने खबर और तासु दा कर पर करप्शन ने की मेरे ते को पेसु दन दल शांगली की अल्हम्दुलिल्लाह टोल कर पर पेसु दी जी और मेरे को ने की जी वंडा शांगली के टोल पेसु दी जी नुस फजल अकबर साहब दर सबूत दे चे कम कार चाप पैसों कड़े दे या मेरिट वायलेशन कड़े दे सबूत तो सर रिश्ता हर
0313-88-799 فضل اکبر صاحب چکم زمنگ دا نمبر دا 0313-88-799-55 وہ سم پر سکرین چلی گی پر دے نمبر مانے دا ٹول ڈاکومنٹس دا کم ثبوتنا چس تاسو سر دی تاسو آئے دا ہم وس منگ دا تاسو واٹس ایپ کئی او دا بتاسو وس ہم دا مشرق ٹی وی پشیشہ باندھے وہ گورے چاہ ڈاکومنٹس ٹول منگا ٹول خلق و تا اولس تا وہ خایو چکم زکی دا میرٹ وائلیشن شوی دے پیسے اغستلے شوی دی یا سفارش باندھے برتیانی شوی دی نو کوشش ہو گئی چکم جی بالکل جی کوشش وکئی چې دا نمبر کم زموږ په سکرین باندې چلیږي پاګه باندې تاسو دا ډاکومنټس دی هغه موږ سره واتس اپ کوي ډیر مننه زګبر صاحب تر افته هم کال کړو خو هغه او دې شوکت یوسف جی سره متعلق سره هغه دی خو بهر هچ ډاکومنټس راشي اوس موږ هم ګورو چې راځه کې ملزم مدنه کی خو فهم سے بچ منګه کم ځای کې حکومت ته تاسو ما بیڈ گورننس خبر وکړه چې دا ځای کې دی دویم خبر راځي چې کم ریفارمز راوستل یا کم اصلاحاتی ایجنډا وا پاغي کې حکومت پډې روزینو کې ناکام شوه دی یعنی کم موږ هسپتالونو خبره کو نو کم هسپتالونو کې کم ایجنډې تحت راتلل سپریم کورٹ پاغي باندې تحفظات او اظهار کو پاغي باندې فیصله را لې بورډ اف ډایریکټرز او بورډ اف گورننس هغه تاسو وایي چې دوی خپل وحدون لري کوي یا کوم طریقو سره چلتا اپوینټمنت شی پاغي باندې اعتراضات مخې ترال نن هم یو فیصله مخې ترغلې دا چې کم برکی سیب کم طریقو کو سره کوم خلک وستی او یا اغست دی په هغه باندې هاي کورټ هم سره ریزرویشنز دي فهم چې یو بل کالر دی موږ سره دوبۍ نه السلام علیکم رور څوک خبرې کې ام زه بهرام خبرې کې دوبۍ نه څوک جی جی بهرام صاحب سره ویل غواړم جی جی دا ٹی وی آواز کتا سو لگ بن کے بہران صاحب ڈیرا با آسان شی تا سبا مونگ سر اوم خبر کول شے اور مونگ بتاو سر خبر کول شو ٹی آواز لگ کم کے جی ہاں بس آواز میں کم کو خبر ہے عمران خان وا چتا سو دا عمران خان خبر کڑی وا چا غت کڑی جی پنزو کالو کے یو کالو کی کنا آو جی عمران خان ڈیر ڈیر سے کڑی جی جی عمران خان امن راوتے دے ہاں صحیح او پیخور خپل کڑے دے ہاں او ورڈ ریکارڈو نہ جڑ کڑی دینا جاتا ببل دسے ما پتا کلا عمر دے دے چا چاو گم رنی کڑیا ما بل دسے سکنے دے لیدلے صحیح تا سو دا پیخور کم دے جی تا سو پیخور یا پخپلا ز پیخور حیات دا رنگ روڈ باندې ام اتحاد کلنے کی ز دبئی کی اتحاد کلنے کی دا تیر پندرہ تو کی بجلی سے حال سنگھ اتحاد کلنے کی ز دبئی کی ہم ز سو ما نہ لگا خپلوان ہو تو اتحاد کلنے کی کنا انا خپلوان خو غ یار پتہ من نہیں کرے چا بجلی سے حال دے بس تا پوس تو کہ بیا ان شاء اللہ دا ورلڈ ریکارڈ رکھ کر شی ڈیر شکریہ تا زو منگ تا کال کڑو بہرام صاحب بہرحال دار چا خپل رائے دا ای وی چی ورلڈ ریکارڈ جوڑ دے مطمئن دے اگلے دا وغا دا وچ تیر 50 پتو کر چا دے شکار نو کرے تا پوس تا کول والا ما پتیر دور کی محمود خان صاحب 15 کالا سپورٹس منسٹر ہو شارام ترقی صاحب ہیلتھ ور سرو اور تقریباً 3-4 سال آئی طرح ہیلتھ منسٹری ہوا عاطف خان صاحب 15 کالا ایجوکیشن منسٹر ہو عنایت اللہ خان صاحب تقریباً 15 کالا اگر سراخ پر وزارت ہو دی حکومت کی داشی منگا انہوں مندو چی اور کس مسلسل منسٹر پاتے شوی سوائے دا وزیر اعلیٰ نا چگڑا صاحب ہم دے فی الحال آو جاگا روان دے بہرحال دیکھ لیجیے فہم صاحب چکم دوی زان دا پارا کم کرائیٹیریا یہ خود دا یاد تبدیل ہے آغا کئی نو دا دوی خپلا تاسو وای چرا دا پالیسی منگ آگے تن شو ویلے نن پارٹی منشور آگے تا ویلے شو خو سہا دا پور عمران خان صاحب جیسے پدی خبر بانی کمپرومائز نہ کم کم جے کی چا خلاف چرے کرپشن ایلیگیشنز کی کرپشن ایلیگیشنز یا الزامات چرا زی نو پکار دا چاہا کس کیبنٹ نہ بالکل باہر کی نہ لا چی بیا آغا دا یو وزارت نہ بدل کے ابلتا لاڑ شی که دغه شانتي کیږي او دا ډیسټربنس سلور او پنځم یا شپږم میاشتې بعد کیږي او پاغي باندې الزامونه راځي علی خان خو بار کړو که آو خودل ته صورتحال بدل دی نو اوس هغه صورتحال ک بار بار دغه شانتي تبدیلی کیږي نو په سلور پنځه شپږ میاشتې کې به منیسټر صاحب څنګه خپل د محکمې کارکردګي خکی السلام علیکم رکی سو کو کم نه خبرې کوي ام مومن خان مده خبر نه جی مومن خان صاحب سبب الغواړه یره دا بی ار ٹی کی چکمه برتیان شوې ټول د بار نه کړی د کدا په خبر خلق حقو ته خبر خلق لا پرکار شو به خبر خلق کی برتی کړی به
څوک د بار نشوي دي جی څوک پیژنې سره پرابلم یره جی ډیر تاسو نه بار نه کړی لکه دا خو د پېښور حق او دا پېښور دا حق ورکول پکارو سبګه دا پر سټک تاسو نه د نشوي سبګه مې مخان تاسو نه د نشوي دي او ټول له شفارتو کسان مومن خان صاحب تاسو کوم ذکر کوی نو د سي غوسره برټن ډاکومېنټس یا د سي اګریمنت خوشتن چې هغه باندې حکومت عمل درآمد وکي یا حکومت دغه خبرو پابند وي تاسو یو جنرال خبره کوي یو هغه خبره کوي چې را پیښور کې د غټه منصوبه شروع شوی ده نو په دغه باندې د پیښور د خلکو زیات حق او چې کافیه د پوری منګ هم دغه سره اتفاق کو خو برټن کې خو برټن کې سرکار خو چې منګ سره دستاویز نشته نه منګ تاسو اګریمنت کړی دی چې ګنپتی کې منګ ټول خلک د پیښور برتي کوي یا زیات خلک کو هغه چې موږ خوخه د موږ مرضی ده کم ځای نه څوک راولو خلک برتي کو یره جدا خو بالکل دا ټیک دا پراجیکټ خو دا پېښور دا پاره په کای چې دا پېښور نوجوانان ټول چې کوم بے روزګار لګی زموږ ګرځي نو مومن خان صاحب په پېښور باندې اوی عرب روپیا ولا ګولې کنه یره جدا او خو لا ګولې په دا پېښور خلک چې کوم نن راغلي نه چې کوم لري دغه ورنه کو پېښوري دی ورنه کنه دا لکان زموږ چې کوم تعلیم په لکان دي دا غریبانو هم دې چې ګرځي لګیږي جی صحیح شکریہ جی مہربانی بہلا عرفان صاحب عمومی طور پر چکل ادارہ جوڑ شی نو آگے کی دوی دا یو کرائٹیریا خی ان ریٹرن ڈاکومنٹ تے بہرحال چھ سکسٹین پورے دوی مقامی خلق پریفر کئی چھ مقامی خلق منگوالو بولے چھ اس لگا بی آر ٹی دا کدے کی اوکس سنگھ جی مومن خان صاحب بوئے سوات نہ راغلے دے نو بخا مخا خپل کلی تو ہم زی دا آگے بیا دعا یا درے دے چھٹیاں نے کی گی یا دا اوکس دا بنو نہ راغلے دے اب ہم چھٹیاں نے کئی نوخار رو خیر ڈیر زیرے بالکل اتفاق کو پر سټک سیب سیاست نه خور نه کوي غیر په خور نه کوي محمود خان سیب سیاست د سوات نه کوي په خور نه کوي هغه باغه خلک برتی کوي چې چا هغه دغه ووټرز وي یعنی کړه د سوات خلک برتی کړي ولته نه 50 خلک راوستي برتی کړي نه 50 خاندانونو لا روزګار ورکړي نو هغه الته با اوریج ووټ سومري هغه الته په هغه ځکه سیاست کوي دویم په خور په دویم خبره زه تاسو ته اوس دغه ویم گورنر د په خور دی شاه فرمان سیب دو خزانه او د صحت وزارت چې سره جګړه سیب د پیښور دی کامران بنگش سیب سره دو وزارتونه یې غل پیښور دی اشتاق قرمل سیب د پیښور دی نغه دون خلک دین او آیا د دین په کې سرای غستل شوی او یا په کې دوی خپل خلک ورنه کړو یا دې ته په کې ویل شو چې تاسو هم برتیان کو د زمنګ د خلک په کې ځان سره لګي اکوموډیټ کړي یقینا چې سن اسه بشوي زکه چې د سوات نو نوخار نه برتیان کیږي او بیا د ډیپټی سپیکر سیب خلک پکې نه کیږي نو دا هډیر زیاته دی بل چای غونیا به مخ خپل حق د پاره خبره کړي ولا شان د مخلو پروگرام کې اوزل بیا هر کله په خبر پښتونخوا کې تحریک انصاف حکومت دا اوه کال پوره شو او دا موجوده اقتدار د دې هم دوه کال پوره شو حکومت داوا کوي چې په تیر وختونو کې با په خبر پښتونخوا کې نوکریان خرڅېدل او دا بولیان لګه کېدل په سیم هاوس کې با باقاعده د هغې لپاره یو خاص کس ناستو او هغه با په پیسو باندې نوکریان خرڅولې خو چې کله تحریک انصاف حکومت راغلی دی نو شفافیت ډېر زیات راغلی دی میرټ راغلی دی نه په پیسو باندې څوک نوکریان خرڅوي نه د میرټ وایولیشن کېږي نه تحریک انصاف خپل خلق خپل رشتہ دار برتی کئی کہا گا پدغ میرٹ باندې پورا نہ کھیجی نو داغلہ پارا اس قسمہ سفارش نہیں کی گی تا اداروں نہ سیاسی مداخلت ختم شوے دے کہا گا پولیس تھی کہا گا افسران دی او کہا گا پا نور شاہ باندے دباؤ اچول وی ٹول ادارے آگا آزادی کلیشوی دی اصلاحات را اس لیشوی دی پڑیرو محکموں کے او داغی دا وجنا نظام بہتر شوے دے حکومت چې کوم داوا کوي آیا وو کال بعد تاسو د هغې نه مطمئن یې کنه کم ځای کې اوس هم نقص موجود دی او آیا یا چې حکومت کومه خبره کوي چې تور وختونو کې به کرپشن کېدو آیا هغه ختم شوی دی کنه فهم سه موږ سره یو کالر دی السلام علیکم روکی سو خبره کوي کم ځای نه سید خبر کوم سوال نه جی سید سوال نه جی صاحب نه جی صاحب جی صاحب نه سید صاحب جی جی زه جی په دې کرپشن باندې به لږ ځو کوم یدي د ادارو د انسټیټیوشن چې کوم نن د اصلاحاتو خبره کوله جی جی نو دې موږ ته چې کوم نن ادارا دي صرف نه دا مه تکړه نه کی صرف نه ښکاری ها نور ادارې په چاونري لري چې کوم مرټ ته یا صدا
نو آیا صرف په کوم دینو دا نه بس یو اداره ده خبر ہو کے ٹیسٹنگ ایجنسی چې کوم دی نو زما په خیال د کرپشن د ټولو نه غټه لار دی ځان ته دغه دغه کړی ده چې کوم دا این ټی شو یو ټی شو دا خو زما په خیال چې کوم دی بس دا خو چې کوم ادارې دي دا غینه دي ته دغه ملاویږي خپل یې سمې نه ویږي چې کوم ادارې ټیسټونه ورګي ورته دا هغه خلاف خو خیر ضیاء الله بنگش صاحب اکشن هم اغسته او چې کوم ټیسټ مشي او بیا واپس کړي هم ختم کړي هم خو چې چا فیسونه ورکړي او پیسې ورکړي وایي ته پیسې واپس کړي نه وي بهرال نه جی نه دی ورکړي جی نه دی واپس شي او بل خبر دا کو جی چې دی د کرپشن دا کی چې موږ نواز شریف راتین کو زردارې راتین کو بل بل نو آیا دی چې کم دې نو داسې ریمیډی دې سره شته چې آینده به چې کم دې نو کرپشن نه کیږي دا ریمیډی دې د کرپشن لپاره سید صاحب ډیر شکریہ بالکل ریمیډی شتا ک خان صاحب را روان دیش سلویخ کال کول ناستي به کرپشن نه کیږي دا واحد لار دا بل لار خونیش ته پی ٹی آی سره چینو دا سکینڈل نه کرپشن خوغه نه دی اخو مافیا واخو لاس په واچو کنه اخو خسرو بختیار سے بول سکینڈل هغه جوړ دا ختم شي خان صاحب بناس ټول بلار شي مار حال خو جی فهم سے تاسو خپل ټیم تم نه پرې دی کنه کسان را بولی بارنا تاسو واچ غیر منتخب کسان دی اوسو کوچه منه ګان دا خسرو بختیار ناستي هم دا زموږ چکم پنځشتم جولای کال 2013 نمخ کتاب سٹیج باندې دا تقریر کړو چې ما سره 200 معاشي ماهرینو او د خلکو ټیم دی او دا خلک چې زرا ول من خو دوه کال بعد هم دار نه لیدل دا کم ځای راځي کنه جاز خراب شوی دی کسان خپل ټیم کاړي کنه جاز خراب شوی دی خو خبره دا ده چې دا بیانونه دا خبرې خو په خپل اغي کولی چې ما سره 200 کسانو یو ټیم دی او چې راشم نو دا ټول شزونه بوکم مونږ ته خپل پته ولګی دا چې دوی کم معاشي ګورو اسد عمر صاحب و میاشتې بعد هغه هم فیل شو ناکام شو هغه په امتحان کې ناکام شو هغه فیل شو نو هغه د او سټانډرډ است او ایم ایف محمد ځکه لري دا هم خبره ده چې لکه یو کس خونه نه کنه کم کم بتاو سمنګ یادو یو ځل نشو کنه سلور ځل په دو کالو کې تاسو په وفاقي کابینه کې په صوبایي کابینه کې دلته چینجز وکړل تاسو په پنجاب کې یو نه درې درې آی جیز بدل کړل سلور پنځه چیف سیکریټریان هم بدل کړل دلته دغه شانتي صورت حال دی یو افسر یو کال پورې په یو سیټ باندې نه پرېدی او بیا تاسو وایي چې هغه پرفارمنس نشته هغه ډیلیوري نشته دی نو هغه ولته نشته او هغه بل هکولو کې چې جانګیرترین صاحب او هغه کوم معاملې او هغه یو بار حل ترین صاحب وګور هغه په خپله طریقې سره کار روان کړو اګریکلچر والا څو ګورې فین صاحب یو بل چر ګټو هغه پروګرام موجود کې پاغه ذکر کړو کټو والا پروګرام یو کاله بن سره والو بالکل السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څو خبرې کوي کم څه صرف دوه خبرې کوم چې اوس کم شې دوه بیر ټلیفون کړو خو تاسو خان دې غلا دی خو له درحب واغلی او دې خو شادي دې چې موږ پښې حال ته په خور کې دې کار شي موږ خو دې ته به خار حکومت کوم ته باکو خیر ته کې نو قسم ته خپل دې ته شي ته کو دې اخلاص کو جی تاسو आवाज لک کلیئر هم نو بیرل خو خپل پیغام رو سوچ کوم دوبه کې مرګ نه ناستو بالکل مسئلے شته دي هغه خپل رائے وا هغه دوبه کې خوشاله د پاکستان کې د عمران خان حکومت نه هغه به ډېر بهترین حکومت روان دي عمران خان صاحب او دوبه په ډېر خوشاله دي عمران خان سے پیسے راغلی السلام علیکم خیریت ہے جی میرے بھائی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں سر میں عالم زیب اوان احمد آباد شہر سے بات کر رہا ہوں جی عالم زیب صاحب کیا کہنا چاہیں گے سر میں آپ کی باتیں سن رہا تھا مجھے بڑا اچھا لگا ہے آپ کا پروگرام اور مایوس نہیں ہونا ہے اس حکومت سے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اچھی سے اچھی باتیں بتائیں عوام کو کہ لوگ اور زیادہ خوش ہوں آج کے دن عوام بات کرے گی عالم زیب بھائی یہ بتائیں کہ آپ کے جو ضلع ہے وہاں سے ہمارے اسپیکر صاحب ہیں کتنی تبدیلی محسوس کی آپ نے دو سالوں میں جی جی کتنا اچھا آپ کا حلقہ ہے کتنی تبدیلی محسوس کی دو سالوں میں ادھر جس طرح بھی ہے پیچھے گھومتے آتی جاتی رہی ہیں جس طرح بھی نون لیگ کا بہت بڑا ہولڈ ہے یہاں پہ احمد آباد کا تو اس میں جون سا ہے کہ
हमने बहुत ज्यादा सपोर्ट करते रहे, लेकिन इमरान खान को पहली दफा वोट दी है, काम बेशक दूसरा तरक्याती काम नहीं हुए हैं, लेकिन अदारे मजबूत हो रहे हैं, वो बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, किसी का कोई अमल दखल नहीं है इसमें कि कोई कह सके कि मेरा बंदा है या मेरा आलमदे साहब आपकी आवाज थोड़ी सी कट रही है, एबटाबाद तो बहरहाल छावनी बहुत ज्यादा है, बाकी जो हजारा है कुछ मालूमात है हरिपुर में क्या चल रहा है, पूरे हजारे में क्या चल रहा है? तो सब तकरीबन डबल माइंडेड रूल है, कुछ समझ नहीं आ, क्योंकि पिछला साल पिछले 5 साल तो बहुत अच्छे गुजरे हैं, उसी वजह से दोबारा से इमरान खान को लोगों ने आगे लाया है, और ये 2 साल वफाकी हुकूमत में उन्हें मौका मिला है, लेकिन उसमें जो सा है कि वो प्रॉपर हुकूमत में नहीं आ सके हैं, वो जो सा है तकसीम हुई हुकूमत बनी है, जिसकी वजह से वो कोशिश कर रहे हैं फिर भी, लेकिन उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये जो सा है कि ये इंशाल्लाह ये 3 साल जो रह गए हैं इसमें प्रॉपर काम करके अवाम को खुश रखेंगे और अवाम फिर दोबारा इनको आगे लाने की कोशिश करेगी। आप कराची में देख रहे, पंजाब में जो कुछ भी हो रहा है, ये जो क्राइसिस जितने भी हैं ये सब माफिया है जो इनको करना चाह रहा है कि ये आगे ना आ सके। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम दुआ करेंगे, जिस तरह आपने जिक्र किया कि एक मुकम्मल हुकूमत नहीं, अधूरी हुकूमत मिली थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वफाक में, और वो अधूरी हुकूमत कर रहे हैं, इसी अधूरी हुकूमत की बुनियाद पर जब खैबर पख्तूनख्वा में वो आए थे तो अधूरी हुकूमत की बुनियाद पर ही उनको आपने दोबारा वोट दिया। मुंगा हम तमल लरू चरारवान दरे कालो के बाद खान साहब खपले वादे पूरा कई बोले छे आहुई का खपला वादा पूरा की मुंग मुल्क पे खकीगी मुंग पे खकीगो सबल चाहता फायदा की मुंग तो फायदा कीगी खुद तमल लरू चिदागा अर्स पूरा शीर खान साहब بالکل یقین فهم سے چکم سے کہ کارون شویدی نو منگا پکار چ دغه استاین کو یعنی منگا تا استاد یو منسوبی نیم ذکر کو یا دغه عوام ته چکم سہولیات ور کی دغه ذکر کو یا چکم طریقے سره اصلاحات را وستو کوشش شو او یو کوششونه کیږي نو خو ٹھیک ده خو چکم زکی ارچ ڈی ایچ سنگ را روانو خو چکم زکی بیا پکم سیزن باندې حکومت کنٹرول نشتا او یا پکم زکی هغه تا مشکلات دی نو یقین پکار چ دغه نه هم خلق خبر شي کم زکی کرپشن کیږي کم زکی د میرٹ وایلیشن کیږي کی سیاسی مداخلت کی نو پکار چا هم خلکو ته پګوتشی یعنی تاسو د یو صوبائی وزیر په وینا باندې د پورا ڈی ای جی تاسو بدلوه تاسو بیا د هغه نه دومره مجبور یې نو تاسو کوم خبره کوي چې سیاسی مداخلت نشته په پولیس کې یا پولیسو نه آزاد او خود مختار السلام علیکم ورو کې سو کلا کم جنا خبره کوي پر د چنګلینا سو خبره کوي جی علی اکبر د چنګلینا جی علی اکبر صاحب سبا ویل غواړې موږ یو اټو کمنټ شو کنه موږ ادارونه کله واتس اپ باندې تاسو د دقیقې چې دی ګای واتس اپ باندې راغلی دي صحیح دا ډیره مننه ډیره مننه پد اکبر صاحب ټیک شو پروډوسر صاحب تاسو موږ ریکوست ټو کوچ تاسو وګوره چې او چې کوم هغه وي او کوم هغه الزام لګي یا سکه هغه موږ ته دوی را لګلې نو چې هغه موږ مشتک پټي باندې هم مخ یو سره سره یو پیغام هم راغلی دی عرفان صاحب عرفان خان او فهیم خان قسم دې حیرانیم چپګرانه او لوډ شیډنګ او غربت ذاته دو باندې د موجوده حکومت هیڅ پروا نشتا یعنی دومره به هیڅ دا نو مه خیر نه دی لیکلې به هیڅ نه دا بالکل چکلا اغوی ته بجلی ملو نشي بیا به پروام کوي چې اغوی به روزګار شي بیا به یې هم پروا کوي خو بهرال ایسا روزګار شتا هم کتری چې دغه ایوان ته چکلا سوکلاړ شي حکومت ته سوکلاړ شي دغه نون لیگ نن ګیله کوي چې موږ نیب قانون ختم نک خپل غلطی منی نو هغه وخت د سترګې پټې وې همدغه چې کله سړی حکمران شي بیا دغه سترګې پټې چې کله دې سو کنه خوشي نو بیا سترګې دوباره وغړېږي او بیا ګوري چې موږ څه څه کړی دي نو تم بدرو چې توبا کوي خوشي د کورسې نه یا په درڅ ښکار شي چې دا مثلا نه فل حل نه دی پکار دا درې کال پوره کړل پکار دی دا پوره کېدل پکار دی قوم سره چې کوم وعده شي وي یا دې ته کوم سیاسي شهید نه جوړ کړی شي او پکار دا چې هغه شي زونه او سټول د هغه احتساب وشي یعنی موږ ویلای شو چې نواز شریف صاحب 2000 ډالر کرپشن کړی دی او یې پیسې بهر ته لیګلی دی او چې کله زر اشم په اقتدار کې دا ټول زر دوی نه یو یو روپۍ وصولوم نو په کار د 2 کال تیر شو 3 کال نور هم دوی ته وخت ورکول په کار دی او په کار دی چې دغه پیسې وصولي وشي ځکه چې هغه صرف عمران خان صاحب یا صرف د تحریک انصاف نه بلکې هغه زموږ د ټول ملک په ګټه کې یا د دې په فائدہ کې راځي چې دومره پیسې خلکو د دې ملک نه بهر وړي دي او دا به وصولي وکړي او دلته راوړي یقینا دا یو ډیر غټ ګټه ده خو کدا وشي وصولي شروع شوه دا یا نه ده
داغه خو بس کم رپورت ته خبر راشي نو شریف سے بارتن هغه هم سه پیسې مې سیور کړو دا بارته لو بهرحال چې سو هم دي نه نارو خبرې کیږي نن هم شبل فراز سے یو ځل بیا ذکر وکړو چې کلم قانون سازی کو دا اپوزیشن رائے واخلو نو اپوزیشن د خپل مرزه په هغه کې ترمیمونه راوړي او هغه ترمیمونه نه بیسیکلی هغه ای ان ار او چې مونته ان ار او راکې دا غری شبل فراز سے نن وینا و بهرحال سکه اپوزیشن دراتونکو وختونو لپاره خپل سیاسي حکمت عملی لري او حکومت س د هغه په خپل باندې خپل ګامونه پورته کوي یو له شاندما تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کړو تاسو نن ورځ دا تاسو مونږ ته کال کولې شه فضا اکبر صاحب چې کوم لک سات مخ کې کال کړو مونږ خپل ایډی ډپارټمنټ ته وینا وکړه ایو اور سو ګوري ډاکومنټ مونږ په سکرین باندې شیر کوو بهرال تاسو خپل خپل کوم رائے شیر کول غواړی خپل څه تکلیف سستون ځا مخ درل غواړی زموږ نمبر په سکرین چلیږي 2584544 او وسره واتس اپ نمبر دی 03138879955 ارفان صاحب بی آر ٹی کے لکھی گئی چھ دا پہ خبر دا خلق و حق و چھ دا پہ واغستی کی واغستی شی عبد الرحم یو بس خراب شو اسم دے گلبار اسٹیشن مان دے بس ولاڈ دے دا سنگ چل دے دا خو ڈیر مونگا چین نہ راوس تے بسن و مونگا درجہ حرارت مطابق دے خلا جون جولائی گرمی کا تلم نہ دا حوصن ادھر دل فریم صاحب مدیر کے بس مزے تنقید کھوما یا دقیق خبر کھوما نداری چھ یہ خدا دی ٹیکنیکلی یا فنی خرابی یا پتہ کہ منگا ویلی خوش یار خرابی خورا مشین دے سٹیم ہم کار پر خودے جی انسان دی کار کلم مڑکی دی انسان ہم اکثر کار پری دی چکلے تے آغا اوزی کنا تے روح تی اوزی نو بیا آغا ہم کار پری دی بہرحال خو دالی چې اوس هغه خو مشین دی او هغه خرابې دی شي خو په تیرو پنځو ورځو کې د دې دغه شانتي خرابي یقینا دا یو سوال دی چې کوم اګریمنت شوی یا کوم معاهده شوی یا په دې کې کوم سیزونه دوی د ورکړی شوی او آیا هغه د هغه معیار مطابق دی که نه دی مونږ مخکې هم ذکر کړی و چې د کومو پیسو لګښت یا لاګت سره دغه یو بس راغوښتلی شوی دی او هغه په دویمه ورځ په درېمه ورځ یا په هفته کې دوه درې ځله دغه سیزونه خرابیږي نو یقینا پکار ده چې بیا حکومت یا دغه اداره یا دغه کمپنی د دغه خلکو نه تپوس وکړي د چانه چې دغه خریداری کړي د بهر حال موږ سره یو کالر دی السلام علیکم سو کو کم جنې جی علیکم جی وعلیکم السلام جی دی لاونه شانګلی نه شمشیر علی خبرې کوم جی شمشیر علی صاحب سره ویل غواړې موږ دا ویل غواړو چې موږ د دې ګرانه یو د دې نه ډیر څنګه راغلیو هغه نواز شریف هغه حکومت هر څنګه چې هغه څه شی او که غل او که ډاکو موږ ده ته سوال کوو مینت کوو چې هغه ریټونه دي بیا واپس راولي او زه خاص کر دی اسد عمر صاحب ته وایم هغه چې په کنټینر باندې ولاړ وي چې موږ وخیږي نو په 40 روپۍ لیټر به موږ دغه کړو هغه موږ ته 120 وخیږو سوال ده ته کوم مینت ته ته کوم خلک تباه شو برباد شو غریبانان دي شمشیر صاحب جی کوئی کاروں لکھوں معذور ہے جی معذور اس کار منسٹر تارا تو ہے جکم دا شانگلہ کی سرکاری دفتری دی آیا دے جکم جسمانی معذور خلتی آئی دا پارا ایکسیسیبل دی ریم پاکستان لارا پاکستان جی جکم دا جسمانی معذور خلق دی دوی بلڈنگ تتلیشی سنگا جی ریم پوالی سره خیر ما تپوس کو شمشیر سره تاسو غلبن زما په سوال هغه سه پوه نشوي خو دغه اعلان پر سټک سه 2013 کې کړو چې سمره هم بلډینګ دي دا به اکسسیبلی زموږ جسمانی معذور خلکو ته پاره نمای کوه کال پس شانګله کې سمره بلډینګ چې ګم دي اکسسیبل دي پته لګي خو ای خیر په سوال غو پوه نشي په خبر کې نشتا یو صرف د ریلیف ډپارټمنټ چې هغه دنه نه لګولې دي بلکم ډپارټمنټ کې لګېدلې هم ډپارټمنټ نه لګولې او چاوم لګولې دي خو پاره کې لګېدلې دي سہولت خلکو معذور آبادی سمر دا او آیا داخل کې کوم بیا التا زی ملاوي دوه ته خپل مسلو د پاره مسلو د پاره کوم التا زی نو داغي د پاره سہولیاتي هغه د خډیر خلک پس پک نظر سره ګوري ډیر بخنه سره ویم چې التا خو کله عام خلکو ته اکسس نه ملاويږي ته د شلو ناکونه تیریږي یو کالر د فهم شه السلام علیکم سو خبرې کوي کوم جن جی وعلیکم السلام
انعام حسین دا چار سدینا جی انعام صاحب سبا ویل غواړی یره جی زم دا هیل پروجیکټ ته اوغا دا پرمننت کین نه پکا حکومت لکه دا پرمننت منټ دې سټیټ د هیلث پروجیکټ د پرمننت کین نه تاسو پکې سمره ټایم نو شو تاسو پکې لاس کالو شو جی کار پکې کوو او ډیر مشکلات راځه دا کم دی کې دی جی پېښور کې جی هیلث کې دا هو انعام صاحب تیر حکومت پر اخر کې تقریبا سلور زره اته سوا د پروجیکټ ملازمینو هغه ریګولر کړل هغه قانون سازي وکړل او بیا دې تیر حکومت هم پروجیکټ ملازمین هغه ریګولر کړل کوم چې قبایلی ضلعو کې هغه لپاره به کار کړو نو تاسو دا پروجیکټ پاګه کې نشو مې جنګ په کې نو لا د غړې کې سم عدالت کې جوړې او تم دا مسله د لفظ کالم شي او ډېر مشکلات کراته تاسو مر مرګري منګ جی 15 کسان یو ها پینزلس کسان دا ټول پروجیکټ کې پروجیکټ یې هیلته اتصاری یو او اوسم دا درې میاشتو شو ستنه هاګان را پکې باندې کړی دي ها درې میاشتو شو تنخوا هم نشته ورکوټ اختر اخته اختر تنخوا بغیر تیر کړو صحیح ډیر مننه کنا حسین صاحب فیم صاحب دا یو بل دا کم زه دا انصاف ته چې پروجیکټ شته نو بیا تر خاصه لپاره بندوي هغه سره بندول په کار دی بیا داري چې حکومت کوم رقم ملازمین هغه کوي نو بیا دا ولې نه کوي کله چې دې کې آئینی قانوني سنکتا مخه تر غلي وي چې دومره ملازمین پرمننت کیږي سلور زرا اته سوا یا پنځه زرا یا نور د قبایلی سیمو هغه کیږي پروجیکټ ملازمین کیږي نو دا ولې نه کیږي اوس دا پروجیکټ ته جی هي کدا مسله وا چې دا مسله په جی ڈی اے کې هم راغلی وا او په ټوریزم کې هم راغلی وا چې حکومت دا وځي زموږ د کیس کار نشته رې موږ هر ډپارټمنټ ته وي چې تاسو موږ تخپل کسان رولېګې او چې کوم غوړو لګل موږ هغه پرمننت لګل چې کوم هغه نه دی رالېګل دا ایزي مورې په خپل دی نو هغه ملازمین هم هغه وخت چغي والے عدالت ته زو دا وغه کو دا څه به هیلث والا هم د دوی ریکوست لیګل نه زکا صوبایي حکومت هغه ندی پمنټ کړي مانه دا کوم چا پروجیکټ څه کم کیږي فهم صاحب نو هغه ته بیا فاندینګ سو کوي وایا فرضر هغه خپل پروجیکټ مخ کې ایکسټند کول غواړي کنه غواړي هغه لیس کا لکارو کو نو کلس کا لکار کې دو او دغه پروجیکټ دومره ضروری ہو یا داغی دومره اهمیت وو نو ول حکومت هغه ته دومره توجه نه ورکي بهرحال در خلکو روزګار هغه سره وابسته دی او خلک کوم چیرې موږ ډیر زیات مشکل صورت حال دی یعنی درې میاشتې نه هغه تنخانه دا غستی دا سوچ وکي وګوري چې پاره کې اختر ټرالې تیرې شوې پکې آو بیا ضرورت ډیر زیات دي او کرونا پس وخت په کار دي حکومت کوم دي حکومت موږ اضافي پیسې ورکو تنخانه نه ورکړي ها ضروری دا هم دی چې کوم طرف ته حکومت وي چیرې موږ خلکو ته سہولیات ورکو خو ضروری دا هم دی چې نوې خلکو ته روزګار نشي ورکول نو کوم خلکو چې روزګار دی هغه ته تحفظ ورکي هغه خو په ځای باندې کوي چې دا کیږي چې چاله دي پرون موږ ذکر کړو چې موږ پاورټي یا غربت ته هغه کې اضافه کیږي یو کرول خلک چې کوم د اکنامک سروې پاکستان رپورٹ ته وچ یو کرول خلک به نور د غربت د لکیرین لاندې لاړ شي بهرحال دغه یو حالات روان دي دا صرف پاکستان کې نه دي دا په بین الاقوامي دنیا کې دي بهرحال حکومت سره ستراتیجی خپلې د خلکو د روزګار څنګه بچي نور خلکو ته څنګه طریقې سره هغه ته نوکریاں ورکې کوم چې یو کرول نوکریانو دوی وعده کړی و یو ولا شند ماخلو